السلام علیکم. عزت منو په کاټنه کې یو ماشوم اسماعیل ماشوم ډېر بې طرفه سره قتل کړی دی. د پلار نوم یې ممتاز دی. عزت من تاسو غواړم چې پیښه زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ. تاسو ته به پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات په مخکې زه تاسو ته دا یادګینه کوم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ، مهرباني وکړئ زموږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې استاد د ټلۍ نشان وخت چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزت منو دغه شان ته نه په چا ساده کې هم دا وکیل شوی ده چې اویس اویس خلک هم ډېر بې طرفۍ سره قتل کړی او دغه شان ته د خپل د کور نه یې تشویستلو او دغه شان ته یعنې مور او پلار ویلېږي نه چا هغوا کو او پته وته نه لګېدله چې سهار راپاڅېدی په پټي کې نسکور پروت و او چا قتل کړی. نن دغه شان ته په مالدان کې کاټننګ علاقه کې دغه شان ته واقعي مخې ته راغلی دی. اسماعیل خلک یې ډېر بې طرفۍ سره قتل کړی دی. هغې هم دغه شان ته یوه ورځ مخکې هغوا کړی او مور او پلار یې ډېر سخت په خفګان کې و چې زوی به زما په کوم ځای کې وي. مور او پلار یې ټوله شپه دغه شان ته تېره کړله چې سهار راپاڅېدی د کور مخې ته یې لښتې او په هغه لښتې کې یې خپل زوی یعنې مړ وکتلو او پلار یې په چغو چغو باندې دغه چغې وهي، زویه تا خو ټوله شپه په یخو اوبو کې تېره کړله. د اسماعیل ماشوم قتل په ټول کاټننګ باندې غټ ماتم و. عزتمنه، چې نن هغه کلي وسایل ټول په اتفاق باندې د کاټننګ بازار ته په احتجاج په دعوت د احتجاج په خره باندې ورته ټول اوتي و. ټول د کاټننګ بازار کې احتجاج وکړو او دکه یوه چغه یې وهله چې انصاف غواړو، اخیر دا ماشومی پس خبر باندې قتل کړی دی. الله تعالی دې داسې مجرمان داسې قاتلان دی الله تعالی په خپل نوس نابود کی. آمین ثم آمین. حتماً لاسه خپل لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ نننۍ معلومات د دې پورې د نوي معلومات لپاره ته سره زموږ هم دا چینل د سره سبسکرایب کړئ کې او سره د ټلۍ نشان وښایئ چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.